بني خبره خدا ده چې کلم کیسونه مخکې به مونږ دوه وایو چې کیسونه چې دي هغه دوه قسمه ده هغه کې تاسو ویلی شئ. جی یو ضمانت چې کوم د اف آی آر کېدو نه پس ته داخلیږي، او یو بیا هغه کیس چې کوم ټرایل شروع شي. صحیح، دوه سټیجز دي. دوه سټیجز دي. اوس د ټرایل کیس چې تر کوم ځای پورې تعلق دی هغه دا دی چې هر یو کیس چې کوم ټرایبل بای کورټ آف سیشن وي، نو هغه د سیشن په لیول باندې کیسونه چې دي هغه انسټیټیوټ کیږي. جی. او د هغه فیصله چې دا نو د سیشن په لیول باندې کیږي. ٹھیک. اوس یو سټیشن دی لکه موږ به د پېښور مثال واخلو چې یو سیشن جج صاحب وي، او هغه سټیشن باندې ایڈیشنل سیشن جج چې وي نو هغه کافی تعداد سره وي، اته لس دولس داسې. د سیشن جج صاحب د عدالت نه کیسز چې دي هغه مار کیږي ایڈیشنل سیشن جج ته. خو تر کوم ځای پورې چې دا تعلق دی د اختیارات، نو جوډیشل اختیارات چې دي هغه د کیس باره کې هغه د سیشن جج او د ایڈیشنل سیشن جج سے برابر وي. لکه کم یو کیس چې سیشن جج صاحب د هغه ٹرائل کولی شي، مقدمه فیصله کولی شي، هغه کیس ایڈیشنل سیشن تر هغه ټیمه پورې چې تر کومه پورې په کیس کې فرد جرم نه وي لګېدلی، نو د هغه کیس ترانسفر سیشن جج صاحب به ذات خود کولی شي د یو عدالت نه بل عدالت ته. دې خبرې له مونږ بیا راځو چې ترانسفر څنګه کیږي، ولې کیږي، څه وجوهات دي د دې شاته، آیا دې کې درخواست په کار دی، په خپله کیږي که نه، هغه سره بیا خبره کوو. اوس سټیج ړومبنې چې کیس انسټیټیوټ شو، چارج نه دی فریم شوی، دا ړومبنې سټیج دی. په دې کې سیشن جج صاحب چې دی هغه دا یو کیس چې دی د ایڈیشن سیشن جج نه یو نه بل ته ترانسفر کولی شي، یا د ایڈیشن سیشن جج د عدالت نه خپل عدالت ته وړي. صحیح. دا ړومبنې سټیج. دویم هغه سټیج دی چې هر کله ایڈیشنل سیشن جج صاحب په کیس کې چارج فریم کو، نو موږ هغه ته دا وایو چې عدالت په هغه کیس کې کاګنیزنس واغشت. نو کله چې کاګنیزنس واغشت شي، کیس ٹرایل شي، چارج فریم شي، بیا د سیشن جج سره د هغه کیس د ویډرا کولو، بل عدالت ته د ترانسفر کولو، یا خپل ځان ته راغوستو اختیار پاتې نشي. صحیح. ولې چې جوډیشل پاور چې دی هغه د سیشن جج او د ایڈیشنل سیشن جج برابر دی. سیشن جج سره صرف ایڈمنسٹریټیو اختیارات چې دی هغه سیوا دي. صحیح. هغه چونکه څومره ایڈمنسٹریشن چې دی هغه د سیشن جج انډر وی دی، د پاره صرف دغه اختیار هغه سره سیوا دي، تر کوم ځای پورې چې بیا جوډیشل ورک دی، نو بیا د ایڈیشنل سیشن جج او سیشن جج اختیارات سیوا. صحیح. اوس یو کیس دی چې هغه ایڈیشنل سیشن جج سیب سره دی، او د هغه ترانسفر او په ترانسفر مونږ دا یو خو ایڈمنستریشن ایڈمنستریټیو وایز ترانسفر وي چې یو جنرال آرډر باندې څه کیسونه یو خوا ترانسفر شي، څه بل خوا درخواست باندې د یو عدالت نه بل عدالت ته یو ترانسفر کول غواړي، بل عدالت ته بل ترانسفر، دا کیس چې دی د دغه ایڈیشنل سیشن جج نه بل عدالت ته ترانسفر کول غواړم، نو هغه بیا سیشن جج ته درخواست ورکوي. درخواست کې به ټوس وجوهات لیکي چې ولې دی ترانسفر کول غواړي، څه وجوهات دي، آیا د ده په عدالت باندې خدا نه خواسته اعتماد نشته، بله څه وجه ده، ولې دی ترانسفر کول غواړي، نو هغه وجوهات به دی لیکي، او بیا د هغه وجوهاتو لیکلو باوجود د درخواست سبمټ کولو باوجود هم اختیار د سیشن جج صاحب دی چې هغه کیس ترانسفر کوي او کنه ترانسفر. ټیک شو. دا خو هغه سټیج شو چې په کوم باندې لا عدالت کانگنیزنس ایڈیشنل سیشن جج صاحب نه دی هغه. صحیح. هر کله چې کله یو کیس کې چارج فریم شو او هغه کې ایڈیشنل سیشن جج صاحب واغشتو کانگنیزنس، نو بیا سیشن جج صاحب سره د هغه کیس د ویډرا کولو د دې عدالت نه بل ته ترانسفر کولو، یا د هغه نه ویډرا کولو خپل عدالت ته ترانسفر کولو اختیار چې دی هغه باقی پاتې نشي. صحیح. په دغه صورت حال کې بیا هغه پارټي چې کوم دا کیس ترانسفر کول غواړي
نو هغه بیا اپلیکیشن کوي کنسرنڈ های کورٹ تا او دا هغه کیس دا ٹرانسفر اختیار بیا صرف کنسرنڈ چیف جسٹس صاحب چې دینو هغه سره پاتې شي بیا هغه ٹرانسفر کوي ځکه څنګه ما تاسو ته مخکې وې چې هغه د پاره دا ضروری ده چې هغه به وجوهات لیکي وجوهات به لیکي چې زه د دغه عدالت نه عدالت اے نه خپل کیس ٹرانسفر کول غواړم اینی ادر کورٹ ته نو بیا به د هغه درخواست په رڼا کې چیف جسٹس کنسرنڈ های کورٹ ګوري چې آیا دا کیس ٹرانسفر کول پکار دی او که پکار نه په دې باندې چې دا یو داسې پریکټس دی کچری دا ته انکریج کی نو د سره به ډیر مسلې جوړې شي ار بیا به دا درخواستونه یو کیسه وي هغه چې جج نه خو کېږي معمولی هم څه خبرې وي بیا به بل ته پتلې صحیح بل جګړه سي پدې کې یو کوشن دا تاسو مو ویجی دا د ډیسټریکټ خبره موږ وکړه صحیح دی پراوینس ته بیا ٹھیک جی د کې وو یو کس دی هغه جج پکې پاره کې ترانسفر شي لکه چار چیرین هغه پرم شوی دی او جج چیرې ترانسفر شي یا چټیانې پکې راشي د بیا چیرینو دا غی سره دا اختیار وی د ډیسټریکټ کنسیشن جج سپ سره چې هغه چیرینو بل چاته هغه جج ته هغه کیس ترانسفر مرزن خان چار چې کله فریم شي جی چټیانې رانی نو چټیانې وی چټیانې کو کیسونه د جج په چټی لړ شي کنه جی اکثر واغی کله چې یو جج سپ یا یو جج سپ چې دا ترانسفر شو جی نو چې هغه ترانسفر شي نو دا هغه په ځای باندې بل جج سپ چې دا نو هغه د هغه کار چې هغه مخکې چلی خو سپوز یو کې یو عدالت دی چې دا غره جج سپ چې دا هغه واپس شو جی های کورٹ ته لاړو او فردر آرډر بل زیته وشو صحیح ٹھیک شو او دې زیته بل جج سپ ترانسفر چې دا هغه نه دی شوی جی یا دا کورٹ چې دا د ختمېدو دا غوښی 15 عدالتونه یې سلور کول غواړي صحیح نو ماته سو هغه به جنرال آرډر لاندې بیا ترانسفر شي کیسونه صحیح جنرال آرډر لاندې ترانسفر شي های کورٹ هغه ترانسفر کی مختلف عدالتونو ته هغه چې دی هغه لاړ شي د 50 کیس دی لسیوتا پینزبلتا شلبلتا دا چې وګوري کم عدالت باندې چې برډن زیاتی په هغه ته کم کیسونه لاړ شي چې کم ته کم وی هلته کې زیات لاړ شي نو دا جنرال آرډر لاندې کم پالیسی وی هغه لاندې دا کی صحیح خو کم ځای پورې چې د پارټي تعلق دی او هغه یو کیس ترانسفر کول غواړي نو دا ډیسکرج چې کی دل د دې پکاري او هغه کې وجوهات لیکي هغه وجوهات لاندې عموما کیس چې دی هغه نه ترانسفر په دې کې هر قسمه کیسز راتلی شي لکه مطلب دا هر قسم نویت کیس وی پکې قتل پکې وی نه شي هر قسمه کیس چې هغه کې یو پارټي چې دا هغه سټیسفاید نه ده په سمو جوهاتو باندې نو هغه کاګنیز سي هغه شته نو هغه بزی های کورټ ته کاګنیز سي لا نه دی هغه شته عدالت کا چارج نه دی فریم کړي نو هغه ما کنسرن سیشن چې دی هغه ترانسفر کوي کیسونه چې دی هغه کولی شي صحیح بیا د دینه پستا بل سټیج دا سي راځي دا په صوبه کې دنه یو ډیسټریکټ نه بل ډیسټریکټ صحیح نو دا هغه د ترانسفر طریقه مو مده غو دا چې د هغه کې بعد ته بیا وجوهات لیکي صحیح اپلیکیشن بکه دا کې یو کس دی دا هغه کې چې دی نو هغه په درګي کې دی صحیح او هغه د 400 اوسیدون کې دی صحیح ٹھیک ده د 400 اوسیدون کې دی او هغه درګي کې دا هغه کیس دی نو که هغه دا کیس ترانسفر کول غواړي نو هغه به هم اپلیکیشن لیکي چیف جسٹس پېښور های کورٹ دا غته پېښور های کورٹ او چیف جسٹس سره به په هغه باندې آرډر کوي د ترانسفر خو داسې چې مرسلین خان یاد ساتي چې په کومه علاقه کې کم جرم وشو نو د هم هغه ډیسټریکټ جوډیشری چې دا نو ټرایل کول اختیار صرف هغه سره صحیح ترانسفر د هغه کیسز نه کیږي هغه ترانسفر په کوم صورت حال کې کیږي اغه صورت حال کې کیږي چې اوس یو کس وي عدالت ته اپلیکیشن ولیکي چې زما کیس دی هغه په درګه کې دی یا په ثوابه کې دی صحیح اوس حالت داسې دی چې دا کس ثوابه ته د تګ را تک چې دی هغه په دی وجبانه مشکل دی چې دا ثوابه ته پتلو باندې د آل تکي د ډېر خصيته خطرناک دښمنی ده صحیح او د ځان ته خطر ده بالکل یا یو کمپلینټ چې دا صحیح یا یو اکیوز چې دا هغه زنانه ده او هغه دا وایي چې زه چې درګه ته زم یم ثوابه ته زم نو زما ځان ته خطر ده زه زنانه ذاتم زما تګ را تک چې دی هغه محفوظ نه دی صحیح نو په هغه صورت حال کې بیا هغه دا نشي ویلې چې ګني زما دا ترانسفر دا کیسه دا د ترانسفر شي د
درګی نه فلانکی ډیسټریکټ ته بلکې هغه به د ترانسفر د پاره درخواست کوي او هغه کې به دا وایي چې هر یو ډیسټریکټ ته دي شي خو دې ځای کې چونکه ماته دا د خطرات دي زما ژوند په خطر کې دی زما عزت په خطر کې دی ماته تګ را تک چې دی هغه سوچ د زما د ژوند په بدل باندې لګیا دی پروزی نو هغه کې بیا ترانسفر کیږي خو دا بیا ضروري نه ده بیا د های کورټ د چیف جسټس صاحب خو ده چې هغه د ثوابۍ نه روچتی پېښور ته یې روړي چار سدې ته یې راولي مردان ته دغه کوي نوخار ته خو هغه بیا هغه کس لکه دواړو پاټو کنوینیس ته به کتی شي چې داسې ډسټرکټ وي چې دواړو ته پکې څه تکلیف نه وي که ګورې مشال والا قتل کیس والا مردان هغه چې دی نو ایبټ آباد ته بدل شو د کوهاټ د هغه ډاکټرې هغه کیس چې و هغه پېښور ته رابدل شو راغلو نو دې دغه صورت حال کې بیا د کیسز چې کی هغه د ترانسفر کیږي خو هغه صورت حال کې چې کم دی کې سنگین خطرات لاحق وي یو پارټه ده نو په هغه صورت حال کې کیږي اسې ادروایز د قانون دا دی چې په کم ډسټرکټ کې به جرم کیږي په کم علاقه کې به جرم کیږي د هغه ډسټرکټ جوډیشری سره دا اختیار دی بل چا سره نشته دغه کیس د اورېدو صحیح جګړه سی اوس یو عدالت دی پېښور های کورټ دی په دې کې مختلف ججان دي هغې کې چې دی نو یو کس د یو عدالت نه چې دی نو یو جج نه بل جج ته کیس بدلی په هغې کې بیا څه طریقې کار وي مرسل خان کم ځای پورې چې زمونږ د های کورټ تعلق دی نو هغې کې د کیس ترانسفر چې دی نو هغه ضروري د هغې ته ضرورت نشته دی صحیح د هغې وجوهات دي د هغې وجوهات دا دي چې زمونږ دلته کې اسم کیس چې دی هغه یو جج سره نه لګي صحیح هغه یو یو ډیټ باندې چې دی یو جج صاحب سره لګېدلی وي یو بینچ کې وي بل ډیټ چې لګي نو بل کم محترم بینچ وي هغه ځای سره لګېدلی وي اوس یو کس دی چې د هغه سپوز د هغه وي یو زمونږ دغه آنریبل جسټس صاحب بارہ کې صداغه وی چیرې غنډې د سره کیس نه کول غواړم نو هغه که عمال ته هغه ته په عدالت کې مو چیرې سیب زما سره دا غدې نو هغه په ذاتی خود محترم جج سیب چې دی هغه په ذاتی خود هغه کیس د خپل ځان نه ترانسفر کیو بلکې اډرشټ کې دارا ول چې دا کیس ته ما سره نه لګي ایون زمونږه په لیدو باندې دا هغه شوې دي چې یو کیس چې کله زمونږه یو قابل احترام جسټس سیب یو کیس کیس کې لاندې هغه وکیل پاتې شوی وي او هغه بیا لیټر ران چې دی های کورټ ته لاړ شي او هغه کیس دی سره لګي نو دی هغه باندې ولیکي چې دا کیس څنګه زده کې کونسل پاتې یم یا دی پارټي ز کونسل پاتې یم نو هغه په آرډر شیټ کې هغه راشي او هغه چې دی هغه بیا هغه بنچ سره بیا نه لګي نو هغه کې د دې څه ضرورت نه پیښیږي خو جن معمولی هغه باندې چې دی هغه بیا هغه بنچ سره بیا نه لګي په خپل باندې دا څه چې ځان نه ترانسفر کی صحیح جګړه سے اوس منځ کې صوبې راځي کنه ډسٹرکٹ نه همغو ته صوبې چې صوبو په منځ کې اوس لکه یو کیس ته پېښور کې بعضې ټیم کې هغه چې نو لکه بلی صوبې ته بدلیږي پنجاب ته بدلیږي سند ته بدلیږي راشن بلوچستان ته هغه ته ترانسفر کې دی شي مرسل خان څنګه چې مخ کې ما تاسو ته وی جی چې کم د کم ځای کیس چې وی د کمې علاقې کیس چې وی نو قانون خدا دے چې دا به هغه علاقه کې لکه یو ډیسټریکټ کې کیسې دی هغه ورته لیکي نو دا هغه ترانسفر خو چې دی هغه خو به های کورټ کې کنسرن های کورټ خو که فرض کا یو اپیل دی یا داسې بل دا غدي هغه په عدالت کې په هغه کنسرن های کورټ کې هغه پینډینګ دی صحیح او دا هغه پارټي سره اعتراض وی صحیح هغه عدالت یا هغه کې داسې محترم جسټس سیب داسې هغه باندې نو هغه کې بیا سپریم کورټ د اپلیکیشن کوي خو هغه کې بیا مکمل هغه سيزو نه کې چې ولې دی د یو صوبې نه چې دی بل صوبې ته بل یو های کورټ نه بل های کورټ ته کیس ترانسفر کول غواړي نو هغه اختیار چې دغه بس های کورټ هم کې بل دی د کې لکه غوس مونږ مثال واخل مخ کې زرداری کیس او احتساب عدالت کې چلیدو اسلام آباد نه هغه چې دی نو د کراچۍ کې چلیدو هغه اسلام آباد ته بدل شو نیب چې دی نو هغه درخواست تور کو سپریم های کورټ کې درشن ته بیا سپریم کورټ ته سیز را بدل شو دا غزینه دل دراوړي ته خدا چې دا به وجوهات سره کنه ماته ستووي چې دې کې وجوهات لازم دي چې دا وجوهات بلی کې چې کم وجوهات دي چې هغه کې دا کې زدي زنه یو زنه بل ځای ته هغه ترانسفر شي دغه کې دل پکار دي صحیح او خدا ضروری نه ده چې یو اپلیکیشن دی او شي او په هغه باندې ترانسفر هم کیږي صحیح
صحیح دا ضروری بیا مخکې د جج سیب کوخه مخکې د جج سیب صحیح د لاسه د وخره کور دی ډیره مهرباني مرسته اوریدونکو دا زمونږ نه پروګرام او نن چې د نومونګه قانوني لارې چاري پروګرام او مونږ خبرې اترې وکړي کیس چې نو هغه څنګه د یو عدالت نه بل عدالت ته بدلیږي.